پاکستانی طالبانو یا ٹی ٹی پی خپلو والیانو ته خبرداري ورکړی چې له تسلیم شوو حکومتي کسانو سره اړیکې ونه پالي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د تحریک طالبان پاکستان مشرتابه د یوې خبرپاڼې له لارې خپلو والیانو، ولسوالانو او ډلګۍ مشرانو ته خبرداري ورکړی چې له هغو حکومتي کسانو سره د اړیکې نه پالي چې یو ځل تسلیم شوي وي. خبرپاڼه کې ویل شوي چې که د دوی هر غړي له دغه امر څخه سرغړونه وکړه نو سخته سزا به ورکړي. د تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي مشرتابه د یوې خبرپاڼې له لارې خپلو والیانو، ولسوالانو او ډلګۍ مشرانو ته خبرداري ورکړی چې له تسلیم شوو حکومتي کسانو سره د اړیکې نه پالي او نه د له هغوی سره ناستې پاستې کوي. پاکستانی طالبانو یا ټي ټي پي په خپله خبرپاڼه کې دا نه دي ویلي چې کوم ډول تسلیم شوي حکومتي کسان یادوي، خو په دې وروستیو کې یو شمیر پاکستانی پولیس او اف سي عسکر په وزیرستان ډېری اسماعیل خان بنو او لکي مروت کې له خپلو دندو لاس په سر شوي وو. تحریک طالبان پاکستان دغه ګام داسې مهال اخیستی چې د پاکستاني امنیتي ادارو روانه اونۍ د دغې ډلې پر غړو پر ډیورنډ کرښه د دوو بریدونو یادونه کړې او ویلي دي چې دغه وسلوال د افغانستان له لورې پر ډیورنډ کرښه پاکستان ته اوښتل، خو ټي ټي پي د دغو بریدونو په اړه لاس نه دي ویلي. پاکستاني امنیتي ادارو تر لسو د زیاتو وسلوالو د وژل کېدو او هم دومره د ټپي کېدو خبر ورکړی او ویلي دي چې وژل شوي وسلوال په حافظ ګلبهادر پورې تړلي دي. د پاکستانی طالبانو یا ټي ټي پي مشر یاد ګام په داسې مهال پورته کوي چې تازه یې پرون ورځ په کویټه کې د ریل ګاډو په تمځای کې د 1900 پاکستاني پوځیانو سربیره 30 کسان نور هم وژل شوي او تر 60 زیات ټپیان دي.